السلام عليكم، ملقر يوميتكم تخبيو نونو غليو جنسي بولا دارا دارا مشاودي دارا ينجزوني وقتي ودارا غينا باجو تشاوامو ملقر يو شي قرميدو ودارا سبي لور شو بوك طرفا شو بلان بيو نوس كسو جتسا تريقا كاربي لامبو نلامبو مازابيو كي مازابيو ونكي جارم نصف ترنو کا غندی که دو انا دیو کی خیر شوش پی کهو چه پتی ریکال ورشو بس کنان چه چه دردی بی بس پکی بیسل تیریشو غارين بالكري والسلام بي مدغريو هزو خلون يركشو لابو سمو سايكلي ودراولي مونيا كسو چه سوه كي ويكي خلا ياري داب جوڑا يني سنگ داب دا جوڑكو نو سچې کوم یو بشي کا خلای خبر ملګریو وګوره کښېو یو ورېزم روغله دا به م جوړ کړو دا وګوره به جوړ کړه رې نو په وال کې فونې رنګې وې بس اوس خري ویډ کې فلم پیدایش دا وکسا دا خوري مو کړه فل حالي څه کوم نشته خوشکی را ای څه کوم ندی روغلی ملګری په اوس نه یې ډاډ جوړای انگریزوں نے سانی کرو نشی کول مارکری لا گیاری اورندن دا جوړ کړو موږ نن یې خري موسم نه چای چې پیږه دا ورو ورو ملګریو واپس یې واپس وړو هم لمبل ولته پیرې اوس راغلي ملګري چې داسې موخې جېږو سوړم شو ریز غون کې راغله ملګریو مازدیګاري ټایم دی موږ هم واپس یې دا وګورو حال ډېر زیات راغلي نو اکثر پرې مازدیګاري کې ډېر حال ګرځي او خلک مثلا دغه ماحول نه خوان داخلي حقیقت ہے مزان کئی هغه مو ول دو دیتا عبد الله او زکریا عبد الله زکریا څنګه یو اے مو خور ویڈیو کو نه لو دیو کړي یو څو کنا هم دې ګری ما هول دی و جن سی پول دی ډیر زه حال کرو غلی دی یاره ملګری انشاء الله بیا کوم کو بیا به چې تر سره ملو شو د علامه